د 2009 کال په پیل کې پاکستانی طالبانو د سواد د نیولو لپاره کلکه جګړه پیل کړه. د اسلامي سخت دریځو لخوا په وضع شوي بندیزونو کې د نجونو د ښوونځیو بندېدل هم شامل و. نو بیا زه اوس ناست وم په کمره کې او ابا راغی او ماته یې چې لکه داسې یو ډایري ده او یعنې ته به ویلی شي په فون باندې. نو ما خو یا دا خو زما لپاره ډېره زیاته غټه موقع ده او دا خو په کار ده چې موږ خپل آواز اوچت کړو چې زموږ د سواد خلک څه وایي، ماشومان څه وایي، دا سکولون ده چې کومې جنکۍ ځي د دوی څه احساسات دي. په ملالۍ باندې د ښوونځي نه د کور په لاره د طالبانو لخوا برید وشو او له ډېرو پیچلو عملیاتو وروسته جوړه شوه. چې کله به هم ډاکټر راته نو ما به د نرس نه پینسل به مې ورته وغوښته او پاڼه لکه ما به خبرې نه شوې کله ته ټیوب لګېدلی او ایوه نو ما سا اخېست نو نرس ته به مې ولیکل چې ډاکټر به راغی. ما به ورته ولیکل چې هو ویل پی موږ سره خو روپۍ نشته. ما ما پلار چې دی سره خو دومره ډېرې روپۍ نشته چې هغه به دلته ټکټ هم واخلي. بیا به مې سوچ کړم ایا بابا چانه قرضه غواړي یا به سکول بلډینګ خرڅوي یا به کور خرڅوي. ما زموږ سکول او کور خو هم په کرایه باندې نو ما هغه به هغه څنګه خرڅوي؟ ما کرایه بلډینګ خو نه خرڅېږي. خود ملالۍ نړیوال شهرت ته په پاکستان کې ځینې خلک د شک په سترګه ګوري چې هغه واټ واغستو په هغه خپل لپاره واغستو د قوم لپاره نه اغستو د پاکستان لپاره. موږ نه تیسم رانلل بلکې سوات هوام نه تیس رانلل سودا ویم چې لکه په کار وه چې د سوات هوام نه تی راغلی وی. دا خبره نه ده اهمه چې ملالۍ ویشتې شوې ده او که نه ده ویشتې شوې. ملاله خپل ځان لپاره سپورټ نه غواړي. ملاله صرف د یو څیز لپاره ستاسو مدد غواړي. هغه دی د جینکو تعلیم، هغه دی د ښځو حق. څرنګه چې د ملالۍ ټپونه مخ پر رغېدو شول، هغې د نجونو د ښوونې په برخه کې د مبارزې لپاره څو ځلې په نړیواله کچه وویاړل شوه. برېښنا عمرخېله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.